نوم چې کوم دی نو لږ د دې نورو پنجو نه راوباسئ او هغه نو خار چې د دې وي یو پین چې ټول سوچونه چې کوم دی هغه مینې شلپاتی ګټلي داسې نه ده چې دلته نه شلپاتي نشته خو افسوس دی چې مونږ دلته واړه واړه خودغرضۍ په بنیاد باندې چې کوم دی نو داسې فیصلې وکړو چې هغه مونږ ته ډېر نقصان رسوي زه ټولو ملګرو ته خواست کوم چې چرته چرته هم درک لګي او کم کم ملګري چې کوم دینو شاملېږي دی وخت دی چې رښتیا خبرې نو د خلکو مزغو کار شروع کړی خو که مونږ زړونه عرض کړ او دا یوه خبره ډېره زه خو په دې رهبر کمیټې کې نیټورو پاټو کې کېناستم او ډېر کېناستم او ټول مې واورېده ای پښتنو که نوم ګټئ او خپل ځان ګټئ سیوا د دې نه بله لار نشته چې مونږ به د باچا خان په قافله کې په دې سره جنډه کې یو چې د پښتون نوم ځان پسې کړو او د پاکستان په سیاست کې میدان ته شو هله به چې کوم دی نو خپل ځان ګټو او چې داسې نه وي او تس نه سي نو بیا به د ورځمخ کې مونږ به ورپسې لهذا زه خواست کوم چې دا وخت د اتفاق او اتحاد دی وخت ډېر نن تنګ دی زه ګرانو ملګرو یو خبره چې کول غواړم دلته او هغه د سی پیک په حواله باندې ده چې امریکې په سی پیک باندې اواز اوچت کړو او په هغې باندې چې کوم دی د چین مخالفت وکړو او تر دې پورې لاړ چې دا د سی پیک دا منصوبه چې کوم دی نو دا ختمه کړي مونږ په دې موقع دې ټولو خلکو ته یو یاداشت ورکوو چې د سی پیک په دې خبره کې زمونږ د عوامل شرپاټو د پښتنو د ګټې لار کمه یو ده زمونږ مغربي اکنامیک کوریډور چې کوم دی دا زمونږ مطالبه وه تر دې ورځې پورې سرته رسېدلې نه ده مونږ وایو که د سی پیک څوک مخالفت کوي دا د پاکستان د ترقۍ راز دی مونږ د امریکې دا بدماشي نه منو چې ته به راسره چې کوم دی نو ګوتې کې او چې چین راسره مدد کوي نو ته یې ته ورسره ولیکې دا پاکستان دی او دا زمونږ ملک دی او چې په کوم کې زمونږ د ترقۍ راز دی مونږ به هغه کار کوو مونږ به ستا د خوښې کار چې کوم دی نو نه کوو